परवरदिगार सा ढेर ढेर शुक्र दे लखों करोड़ों शुक्र दे चिता सदी काबिल जोड़ खड़े मच जमा दे ठोल खानदान जमुआरी दे जमा पुगो बांधे खेदा हर फैसले इख्तियार दे मात राखड़े दे परवरदिगार मौला दा हो हर सस्ता पवजी मैंने दुखो यो ढेर मामूली गुंडे बंदा है मस्ता परवरदिगार ना खुस्ता तुल रहमत मेरा बनी दे शुद खानदान तुल वे वाड़े जमा हुकम ता ठीक सा वलाड़ दी या अल्लाह मात दम रवासो ताकत राका शख सुद खपल कोरने हर फैसला साद रजाद पारो कुम हर यो फैसला पाए के मौला उम सा रजाए भी और तब खुशहाल है या अल्लाह मात दम रवासो ताकत राका چیزه تا رازی کما تم مان رازی شی هستا مخلوق سا بندگان دی مان رازی ربنا آتنا فی الدنیا حسن فی الاخرت حسن مکن عذاب النار صلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين آمين يا رب العالمين جنگریز کاكا خان بابا چرتا دي ولا دي زيادة دي شمس رابشي خاغا زمان بخير بموز بولا دي موس ټیم دی کنه را به شو سر تاسو ته پر بروټه ولګم تاسو خوړی ولی خان بابا اغه یې ناراضی خان بابا ناراضی خو ولی دا تاسو دې د پلان نه چې خان بابا ولی ناراضی د خان بابا هر فیصله ټول دنیا مانو دی تاسو پلا دا غزړه زار کړی الله دې زما خوله د خاورو نه ډکه کی چې ما پدې سنس کې خبره کړې ما نه ده خبره کړې خان بابا لالا انکار نور توري کس پینی شاس می خور هغه ته مام دا غړ کو دی غلطه فیصله وکړه خو بیا رستو پېښم چې اصلي مقصد د دوی سو کلیم په خپل ځای بالکل ټیکو جنگریزا خان بابا چرته دی هغه خپل کمره کې دی تا ورته د روټه نو ویلی ما ورته د روټه ویلی وی هغه ویل چې په دې ملمنو روټه وپرا زما زړه ته نکی او دې کته کلمه ستات دی وی خبره دلاسا سمو پرشتو کې سم راغټ تزاد را لې کوم خان بابا چې بمنا هر وخت قرباني د زارې د ګولې د با سمو نه بغیر به یو ساعت نشته تیرولې لالا نن ما خان بابا موږ د پردو په شمار کې واچو او د نوسان مسو او د لور زوینه ملمانه شو ملمانه پر دې خلک وی خپل نه اورې د لور خور نه د رښتې ته په سکول جرم دی نو به خټک دې چې زه مجرم یم او بیا ما څه داسې انکار خو نه دی کړی چې زه رښتینې انکار کوم ما خو صرف صرف دا ویل چې زه به رابیه ته پوس کوم ورې زما خو دا سوچو چې ټول به روټه راغون شو نو زه به دا خپل خبره تاسو وړاندې کېدم نو خبره به ښکاره کړم او دا خوشحاله زیر بس تاسو ټول زه وړاندې کړم مطلب دا چې تا ومنو دا د خاورو ډکه شي چې زه به خان بابا ته انکار کوم زه ورځم چې خان بابا سره خبر وکړم